سلامونه او نیکی هیلې مې ومنئ. کله مو فکر کړی چې نړیوال بانک د هم د ځینو هیوادونو په نامنۍ کې لاس ولري؟ زړه ته مو لویږي چې IMF او نورې پور ورکوونکې ادارې د هم د فساد او بېوزلۍ لامل وي؟ آیا په دې پوهیږئ چې د ایران او سعودي عربستان غوندې هیوادونه د هم د دې ادارو په دام کې وتې وي؟ او کله مو دا سوچ کړی چې امریکا څنګه په درسته نړۍ واکمني کوي؟ او یا دا چې په درېیمه نړۍ کې د سترو پروژو او پنګونو تر شا کومې کیسې پټې دي؟ دا ټولې هغه خبرې دي چې ممکن ستاسو ذهن او زړه ونه مني، مګر دا هر څه په دې کتاب اقتصادي ترهګرۍ کې خورا په تفصیل او څېړنیزه بڼه تشریح شوی. دا کتاب په 4 برخو او 14 بېلابېلو فصلونو باندې ویشل شوی. زما هڅه به دا وي چې په هره برخه تفصیل سره بحث وکړم. د دې بحث په اخره کې به د کیسو تر شا کیسې باندې خبر شي. درنو کتاب لوستونکو، راځئ بحث پیل کوو. زه فضل ولی یم. تاسو ټولو ته د کتاب لوستونکو یوټیوب چینل ته ښه راغلاست وایم. هیله دا ویډیو تر پایه وګورئ او د ملګرو سره شریکه کړئ. د کتاب اصلي نوم د یو اقتصادي جنایتکار اعتراف یا کنفیشن آف ان اکونومیک هټمین دی چې د لنډیز په موخه په اقتصادي ترهګرۍ ژباړل شوی. دا کتاب د پیاوړي امریکایي اقتصادپوه، ټولنیز فعال او لیکوال جان پرکنیز اثر دی. یو بیا کلن پرکنیز د امریکا د ملي امنیت له ادارې او نورو پیاوړو اقتصادي ادارو سره د کار اوږده مخینه لري او اوس په نړیوالو فکري او څېړنیزو مراکزو کې وخت نا وخت ویناوې کوي. دغه کتاب چې 80 اونۍ د نیویارک ټایم ورځپاڼې د ډیرو پلورل شو کتابونو د لړلیک په سر کې پیاوړي لیکوال او زما د خوښې ژباړن ښاغلي میر احمدیات پښتو ته ژباړلی. په لومړي ځل په 2014 او په دویم ځل په 2020 کال کې مومن خپرندوی ټولنې چاپ کړی دی. ویل کېږي چې پښتو 33مه ژبه ده چې د جان پرکنیز دغه مهم اثر ورته ژباړل شوی. دا کتاب په درېیمه نړۍ کې د امریکا د متحده ایالاتو او نړیوالو اقتصادي ادارو د استعماري پروژو څخه پرده پورته کوي. ښاغلي پرکنیز د خپل همدغه کتاب لیکلو په مټ نړیوال نوم وموند. دا کتاب له هغه رازونو ډک دی چې کله کله پرې د مبالغې شک هم کېدی شي. په 2004 کال کې چاپ شوی دغه ناندریز کتاب تر یوې لسیزې زیات وخت د اقتصادي نظامونو په اړه بحثونه تاوده ساتلی وو. دا چې کتاب د لومړي ځل لپاره د داسې مسایلو په اړه خبرې کوي چې یا نړۍ ورسره عادي نه ده او یا هم فوق العاده حساس دي، نو ځکه تر ټولو لومړۍ پوښتنه د کتاب د اعتبار په هکله راپورته کیږي. دغه مهم اثر په درېیمه نړۍ کې د امریکا د متحده ایالاتو او نړیوالو اقتصادي او مالي ادارو پر هغو مالي او اقتصادي پالیسیو باندې رڼا اچوي چې د دولتونو برخلیکونه ټاکي. ترڅنګ دا هم روښانه کوي چې د ملګرو ملتونو په اډانه کې زورور هیوادونه څنګه د بېوزله هیوادونو رای په پیسو اخلي او په دولتي کچه دا څومره اسانه ده چې یو هیواد د پر بل هیواد د خپلو اقتصادي ګټو د تامین لپاره برید وکړي. دا کتاب په ټوله کې د ښاغلي پرکنیز د څو لسیزو تجربو ټولګه ده چې د لیکوال په وینا د اقتصادي جنایتکار په توګه په خپل کاري ژوند کې ترلاسه کړي. دغه کتاب په اړه 2 نظرونه موجود دي. یوه ډله چې د پانګوالۍ د نظام ملاتړي دی وایي چې په دې کتاب کې راټول شوي مطالب د اعتبار له پلوه کمزوري دي، خو بله ډله چې د پانګوالۍ د نظام ضد دي دغه کتاب تود هرکلی وکړ او په کتاب کې راغلي مطالب واقعیت بولي. پر کتاب شک ځکه نشي کېدلی چې لیکوال د هر فصل په پای کې لسګونه حوالې ورکړي چې نږدې 300 ته رسیږي او د لوستو پر وخت کتاب لوستونکي کولی شي انټرنیټ کې وپلټي. همداشان یوه کوچنۍ برخه د افغانستان مسایلو ته ځانګړې شوې ده چې لوستلې هر لوستي افغان ته مهمه وړین دي، خو په دې شرط چې ژور او عمیق ولوستل شي. د کتاب موضوعات او مطالب پر مفهومه دي. د لوستنې پر مهال مو ریپیټډ تھینکینګ ته اړ باسي. راځو د کتاب لومړۍ برخه ته. لومړۍ برخه د 1930 نه شروع کیږي تر 1901 پورې دوام کوي. د کتاب په لومړي فصل کې لیکوال د خپل شخصي ژوند
کورنۍ زده کړو په ټوله کې د یو اقتصادي جنایتکار د روزنې او پیدایښت په اړه غږیږي چې څنګه یو انسان د نورو په جال ګیریږي او بیا ترې داسې یو لوی جنایتکار جوړیږي. جان پرکنیز په 1945 کې پیدا شوی، د زده کړو سره چندان علاقه هم نه وه، خو بیا هم د بوسټن پوهنتون څخه په اقتصاد کې لیسانس کړی. د ځینو خلکو سره د شخصي اړیکو نه په استفادې د ماینز په نوم یو شخصي شرکت کې د اقتصاد پوه په توګه دنده ترلاسه کوي. په لومړیو کې ښاغلی پرکنیز په دې نه پوهیږي چې د دغه دندې موخې څه دي او څه کول غواړي، خو وروسته پوهیږي چې ماینز کمپني د امریکا د استخباراتو د یوې برخې ناسا ادارې سره تړلې ده او نوموړی د یو اقتصادي جنایتکار په توګه روزل شوی چې د امریکا د ملي ګټو او د نړیوالې اقتصادي امپراتورۍ لپاره کار کوي. لیکوال په دویم فصل کې د ماینز کمپنۍ په اړه غږیږي او د یاد شرکت د مشرتابه نیولې تر عادي کارمنده ټولې تشریح کړي دي. نوموړی زیاتوي چې ماینز د قانوني اصطلاحاتو په قاموس کې یو سوداګریزه اداره وه چې د 2000 کارکونکو څخه یوازې 50% د یاد شرکت خاوندانو. دغه ډلې ته به پارټنر اسوسییټ ویل کېدل او ډیر لوړ موقفونه درلودل. هیڅ چاته اجازه نه و چې رسنیو سره خبرې وکړي. دغه کمپنی د مسلکي لحاظه یو انجینری یا ساختماني اداره و چې د یادو برخو هیڅ کاري وسایل نه درلودل. د خپل دندې او روزنې اړوند ځینې رازونه بیان کړي دي چې څنګه د کلاډن په نوم یوې ښځې زه د اقتصادي جنایتکار په چوکاټ کې واچولم او یو اقتصادي جنایتکار او خونکار را څخه جوړ کړ. جان پرکنیز وایي چې زما د کار دوه موخې وي. اول دا چې هغه هیوادونو ته د درنو پورونو جواز پیدا کول چې ماینز او دې ته ورته نورو کمپنیانو لکه هالیبرټن، سټون اینډ ویبسټر، براون اینډ وایټ په جعلي سروې هیوادونو ته ورکول کیږي. دوی دا پورونه ورکوي خو بیرته همدا شرکتونه د لویو زیربنایي پروژو په عملي کولو ترلاسه کوي. دویم موخه دا وه ما به د هغه هیوادونو د پور د خلاصون په وخت دیوالیا، کنګل او یا مفلس کړی وای چې پورونه یې اخیستي وو. البته د دیوالیا کولو اصلي فرصت هله و چې ماین او نورو شرکتونو ترې خپلې پیسې اول اخیستې وای. موخه دا وه چې پوروړي هیوادونه تل په پور کې ډوب وي او کله چې ترې دوی امتیاز وغواړي هغوی په ښه زړه ورسره ومني. دغه امتیازات په ملګرو ملتونو کرایه، د تیلو چینې او نور طبي وسایلو ته لاسرسی و. بله دنده د ځینو هیوادونو په اړه اقتصادي وړاندوینې کول و چې کوم هیواد څومره پور ته اړتیا لري او کومې پروژې باید ترسره شي. او دا وړاندوینې به د یادو هیوادونو پور اخیستو ته د هڅونې دپاره په کار وړل کېدې. مثلا ځینو هیوادونو ته په بلیونونه ډالر پور په دې خاطر ورکول کېده چې د روسیه سره د دوستۍ مخه ونیسي. جان پرکنیز لیکي چې زما یو مسؤلیت دا و چې څنګه د نړۍ ستر مشران او رهبران د دې شبکې سره ملګرتیا ته چمتو کړم او دغه شبکه یوازې د امریکا د ګټو لپاره کار کوي. پخوا به نور هیوادونه په پوځي قوتونو او ویرې استعمار کېدل، خو له دویمې نړیوالې جګړې وروسته د شوروي اتحاد په رامنځته کېدو او د اټومي وسلې اختراع اوس پوځي بریدونه او استعمار له خطر سره مخ کړي دي. یو شمېر هیوادونو ته د میلیونونو ډالرو پورونه ورکړه هغه یوازینۍ لار وه چې پر مټ یې بې د اټومي وسلې له خطره روسیه ته ماته ورکولی شي. لیکوال د کتاب په دریم فصل کې انډونیزیا ته سر ورښکاره کوي. وایي چې کولمبس په 1493 کې سمندري سفر پیل کړ. هغه غوښتل چې همدې انډونیزیا ته لاړ شي چې هغه وخت د مسالو جزیرې په نوم یادېده. په ټول استعماري دور کې دا ساحه د امریکا له وچو ډیره مهمه او ګټوره ګڼل کېده، ځکه چې دا سیمه له یوې خوا د ښکلو لباسونو، خوندورو مسالو او شاهي ځمکې جاوا له امله د شاهي تاج الماس ګڼل کېده او له بلې خوا د هسپانویانو، المانیانو، پرتګالیانو او انګلیسانو ترمنځ د شخړو او ټکر ټکي هم وو چې اخر دغه ټولو هیوادونو ته هالند ماته ورکړه او انډونیزیا یې ونیوله او خپله مستعمره یې کړه. په 1901 کې د امریکا حکومت هڅې ګړندۍ کړې چې انډونیزیا
له کمونیزم نه راوباسي. د ماینز کمپنۍ د برېښنا پروژه د همدې تګلارې یوه برخه وه چې په ختیځه اسیا کې د امریکا پنجه قوي کوله. راځو څلورم فصل ته. په څلورم فصل کې لیکوال لیکي چې موږ د کومو لارو چارو کار اخیسته چې انډونیزیا د امریکا د همکارانو په قطار کې ودرو او د کمونیزم د سور بیرغ لاندې د ژوند کولو یې راوباسو. دا هیواد د تصوف اسطورو او اغیزناک ښایست هیواد دی. دا له سترګو پناه هغه خزانه وه چې کولمبس لټوله خو پیدا یې نه کړه. دا یوه داسې شهزادګۍ وه چې هسپانیې، هالند، پرتګال او جاپان ټول ورته لاسرسی درلوده خو تشه لمن ترې راوګرځېدل. دا ځمکه د ډیرو خلکو خوب او خیال خو په اصل کې امریکا د انډونیزیا د غمه مړه نه وه بلکې د یاد هیواد طبي منابعو او تیلو ته په خېټه درد و. پنځم فصل ته راځو. په پنځم فصل کې لیکوال د ماینز کمپنۍ د کارمن په توګه د ځان د خرڅلاو خبره کوي چې څنګه یادې کمپنۍ زموږ د وړتیاو نه د لوړپوړو چارواکو شرکتونو په ټوله کې د امریکا د اقتصادي امپراتورۍ لپاره کار اخیسته.